وی دو دوگی خروب آسی نچی و خیدیر دو دوگی خروب آسی نچی و خیدیر او چرت دا پیدی پزی زمون نشی گندیر او کوای پی بسم الله اللہ دی نکلی مون بیمار او مون دادا پا خوو وگی مون ایخی پا انگار پا دادا بانی چی ما تازه کم کلام بکلیو دا ماشومان خوز آگر گرد ورشو او خراب شو با ما نم دا که خودیو پا ما بانی دا کاغذونا رولو پا دا مولی کل دلتا اگه دادا پا حق رو طولو ماشومان ورچی رب مون تا لوکیشنم دیو بم دیو افشار دیو حوز دی او شینکیم دیو مسلم امپلایمنت هم در رشو نو آقا این ماشومان و کسان چی کمو تو والا آقای زیداو کن و آقا شور شرابی جو رکل لاؤ بس لگو ماشومان و پویده نا نو آقا ویدو که چنا چه غلطه نوشو نا منگا دا غی دا آقا کم چیز دا آقا مالیکلیو تازا یو سنجیده و پلسپینه و از خود دا مزاح نکو مطول مر پلسپینه و سنجیده دا آقا لیکم کرام او پیل از دل دی چه ما پا مزاح بانی دیلی داری پا موضوع بانی ما شومان خوشالو دی لکان زلمو غلالو په دغه باندې دغه داکو هغه دغه کی څه د غلطه نو په وجه د ما شومان هغه اوس مونږ هغه کسان چې کوم دی هغه ریپلای کو واپس مونږ هغه د خوایو کم چې مونږ وسویل د داډې په دغه باندې مونږ دلته چې کوم پروګرام جوړ کړو کوم بندر هم جوړ کړو نو هغه مونږ د داډې لپاره دا ما هو نو هغه جوړ کړ هغه کسان د ډیروالي په وجه او د ما شومان په وجه باندې هي کی څه نه څه غلطه نو شو نه مونږ ورته هغه اوس وایو چې لکه په طریقه باندې وشي او دا خو ما اوس چې کوم په دل ډاډه تازه جوړ کړو لکه فرض کړه اوس دا دغه دي دا په جوارو باندې په دې وږو په ډاډه باندې نو دا جوار چې کله ما د جوارو موږ شروعات کوو دا کلام دی جي دو دی بهر کې دا یو درته وایم یو سنجیده دی یو مزاح دی په ډاډې په موضوع لیکلی او د ماشومانو خوشحالۍ لپاره نو دا دی دا وی وبدی شین چمن دے او خیستا کلی جوار وبدی شین چمن دے او خیستا کلی جوار مونگ داڈا پخو وگی مو اخی پا انگار مونگ وگی شکولی روت پغاڑا بلوور من وږي شوکولي روت پغاړه بلور همځان سره راوړي سپینه مالګا مونږ د کور چې کوم وږي پخېږي هغه خروبه وار په وار مونږ ډاډه پخوو وږي مو ایخي په انګار ډاډه و پخېږي څه به سوځي ډاډه و پخېږي څه به سوځي څه به تور شي هسې نه په خپلو کې وږو زمونږ شور شي یو څه به کوئ خو ګورې نه به کوئ قار مونږ ډاډه پخوو وږي مو ایخي په انګار په هر کې ډاډه دغلته پخه شو هغه شاته خو بس هغه مونږ دا کړه نو وایي مونږ ډاډه پخوو وږي مو ایخي په انګار وایي دوه دوږي خروبه آسې نه چې وخی ډېر او چرته د پیدی پزی زمون نشی گنده او کوای پی بسم الله الله دی نکلی مون بیمار او مون دادا پا خوو وگی مون ایخی پا انگار نو وی خیستخ پلی موسم دی پرپیزا شوخ مازیگر دی زمونگ تماشی تخپنی ولی زلین مر دی او وی خیسته کلی موسم دی پرپیزا شوخ مازیگر دی زمونگ تماشی تخ پنیولی زرین مر دی او زک پیلی کلی ما گلشن رنگین اشعار مونگ دا دپخو وگی مو ایخی پا انگار او بدی شین چمن دی او خیسته کلی جوار مونگ دا دپخو وگی مو ایخی پا انگار دی پسی یو سنجیده اکرما دا غده دا لگ پلسپینم دی او لگ سنجیدم دی نو پدې خو به بهر کې بځا خلک به پوېږي خو دا درته زمزمه کوم بهر کې بدا واوري وایي زه درته ځان تړم خو ته مې اسیر ولې وژنې په ازمرو مې وخوره ما په خنجر ولې وژنې او داسې مې مړ کړه
داسې مې مړ کړه چې په مرګ مې ته جنت ته لاړ شي، داسې مې مړ کړه چې په مرګ مې ته جنت ته لاړ شي، او چې په دوزخ ته ځي نو بیا مې آخر ولې وجنې. داسې مې مړ کړه چې په مرګ مې چې په مرګ مې ته جنت ته لاړ شي، چې په دوزخ ته ځي نو بیا مې آخر ولې وجنې. او ما خو لږ پرېږده چې دنیا ته زخمي زړه وښایم، ما خو لږ پرېږده چې دنیا ته زخمي زړه ښکاره کړم. خوله مې ګنډلې ده، خوله مې ګنډلې بس دې نور مې ضمیر ولې وجنې. او ما خو لږ پرېږده چې دنیا ته زخمي زړه ښکاره کړم، خوله مې ګنډلې بس دې نور مې ضمیر ولې وجنې. او ما ته ګناه پلا معلومه نه ده نه پوهېږم، ما ته ګناه پلا معلومه نه ده نه پوهېږم، ته مې په لور رمبي قولبا جخ او تیر ولې وجنې. ما ته ګناه پلا معلومه نه ده نه پوهېږم، ته مې په لور رمبي قولبا جخ او تیر ولې وجنې. او زه د قرآن آیات منم کچا کړم دم ښه به شم، زه د قرآن آیات منم کچا کړم دم ښه به شم. او ما په بیلمازه بی اودس او بی دین ولې وجنې. زه د قرآن آیات منم کچا کړم دم ښه به شم، ما په بیلمازه بی اودس بی دین پیر ولې وجنې. او زدر ته دین اسلام قرآن حدیث او عقل خایم، زدر ته دین اسلام قرآن حدیث او عقل خایم، ته مې په نوم د لیونی او شریر ولې وجنې. زدر ته دین اسلام قرآن حدیث او عقل خایم، ته مې په نوم د لیونی شریر ولې وجنې. او ستان نسل کشی تغصب نه ډکی چیرې سترګې، ستان نسل کشی تغصب نه ډکی چیرې سترګې. او کشنی دی ما د تور رنجو په تاثیر ولې وجنې. ستا نسل کشی تغصب نه ډکی چیرې سترګې، کشنی دی ما د تور رنجو په تاثیر ولې وجنې. او دواړه زما دی زمارونه دی کاپیره واوره، دواړه زما دی زمارونه دی کاپیره واوره، دواړه زما دی زمارونه دی کاپیره واوره. تما گلشن حسی کابل او کشمیر ولې وجنې. او پزمرو می اخره ما په خنجر ولې وجنې. او زدر تزان تړم خو تمې آخر ولې وجنې. په ازمرو می اخره ما په خنجر ولې وجنې. وسلام.